زما خوږو ګرانو او محترمو پښتنو ورونو افغانانو، الله پاک مو سربلند او خوشحاله لره. په دنیا او په محشر مو کامیاب او کامران غواړم د الله نه. الله پاک ته زمونږ او د تاسو په فکر او فطرت کې مینه محبت د دین کامیابی او الله پاک ته هغه وکړي چې مونږ ته پکې خیر وي. او کومې نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم زمونږ د پاره خیر دعا غوښتلې دي، هغه دا په هغو کې د الله زمونږ پوره پوره حصے وکړي او الله پاک مو جنتونه نصیب کړه. مردگان د الله زمونږ د ټولو مسلمانانو الله پاک ته فرعونان هم په جنت کړي، ولې چې مونږ تاسو غلط الفاظ نشو استعمالولی. هر څه د الله پاک ته ټول کافران مسلمان په دنیا تیر کړي، الله پاک ته د جنت والا ټول جوړ کړي. سخت او ورځ دا ټوکې نه دي، په لمبو کې سوځول دي. او زما عزتمنو، د خپلو غوښو څوک قدر عزت پیژني هغه لږ تقوا او پرهیزګاري اختیار کړی. زمانه به هم غلط او گناهونه شوي وي، تاسو نه به هم شوي وي او کیږي به هم زمونږ نه، خو بخښنه به غواړو. الله پاک بنیازه عجیبه ذات دی، دومره لوی احسان یې په انسان باندې کړی دی چې انسان په د خپلو کالی باندې سوچ او فکر وکړي چې څومره معزز او محترم یې پیدا کړی دی او څومره او نن مونږ کوي کوم کارونه. الله ښه پوهیږي، والله عالم. زما عزتمنو، الله پاک زمونږ ډیر خوږ دی او ډیر مهربان ذات دی. زما عزتمنو، زه که شپه ورځ څوک ژاړي او په سجدا وي او نهر وي او روژه یې وي رمضان یې وي ټول عمر، د الله یو احسان به د انسانیت د مسلمانۍ څوک ادا نه کړي چې مونږ تاسو ته یې دین او اسلام را نصیب کړی دی. او د سپین سپېڅلې مبارک نبی آخر زمان یې مونږ ته وکیل ګرځولی دی. زما عزتمنو، دا به هلته وکالت کوي، زمونږ د تاسو په باب کې به ولاړ وي او الله ته به ژړا کوي. نو مونږ تاسو کم از کم چې د ورځې سل ځله درود شریف خو په نبی آخر زمان باندې وایي. ګنې دا تاسو سوچ وکړئ په مونږ نه، دا مخلوق د زما په لاس کې څه دي؟ دا مخلوق په مونږ تاسو نه بهتر دی؟ دا مخلوق دا ته څوک څه وایي؟ دا مخلوق که څوس یې وینئ نه پیژنئ نه وی پیژنئ، دا مخلوق په مونږ نه بهتر دی او دا مخلوق په مونږ نه بهتر دی. زما عزتمنو، نو زه خپل وایم چې کاش چې کله ګناه رانه وشي یا په ګناه کې مصروف شم، وروستو مې وژړوي په هغه ګناه باندې شیطان ملغون، نو زه فکر مې یوسي عزازیل ته او وژاړم. زه وایم چې کاش چې لوټه وای یا کاڼه د صحرا وای چې پوښتنه نه رانه کېدلای. الله تا ته به زه په دا سترګو په کومو سترګو ګورم؟ د زما سترګې خو د حیا نه وتلې دي، زما سترګو کې حیا نشته چې زه بیا توبه وباسم بیا ګناه رانه وشي. زما عزتمنو، الله مو د په حال رحم وکړي. بس سو به ژاړم زه په تمه د وصال چې خبر نه یم د خپل ځان په مثالو، لکه مړی چې ژوندونه خبر نه وي، هسې زه نه یم خبر د یار په حالو چې څه به کېږي. لکه ړوند ټکرې خورم په هر ځای کې، خبر نه یم په ګړنګ او په دیوالو. مخلوق ډیر نیک بهترین په دنیا تیر دي، زه او ته د ملنګانو نه یو سیالو. له اثره عقوبت بې هوشه پرېوت چې موسی یې کله ولی د جمالو، چې مې وینې را کوي پیغور د مینې، ځکه ګزم د هر چا نه پټ فی الحالو.
چې په کوم طرف مې غواړي پسې زما خبر نه یم په جنوب او په شمالو ستا په فضل چې خلاص نشم بج بنشم بج بنشم په ژړا او په ډیر سوالو اوس به کوم یو هنر وکړم ما چې خلاص شم نه پوهیږم د خپل ژوندون په حالو سو به چا لره د مینې راز ښکاره کړم زه به چا لره د مینې راز ښکاره کړم چې خبر نه یم د خپل ژوندون په حالو ما به سوال د مینې کړی نه وای یاره ملنګان ظاهرېدلی که په سوالو ملنګان ظاهرېدلی که په سوالو ښه پوهیږم چې زوال خوري ابراهیمه د دنیا د رسېدلی تر کمالو زما عزتمنو زمونږ وزیر خارجا مانا خو چې نور غږېږم ګرامېږم چې نور غږېږم ګرامېږم الله پاک ته و تاسو ته نیک هدایت وکړي الله دا د تاسو پوهه نصیب کړي الله دا ما ته نیک هدایت وکړي چې د خپله خوله سنباله ساتم کبو ساتم نو مونږ نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم د خولې ارشاد دی چې نیم علم نیمه دنیا به د خپلې خولې د خپلې ژبې د خپل کچتوب کنجرتوب د وچې به نیمه دنیا و جهنم ته درومي نو کابو په کار ده وزیر هارجا مبروک او شبه شریف مبروک جیس کی لاټی اوس کی بینس مننه.